د خیبر پختونخوا نگران وزیر اعلی کرنل شیر خان کډ کالج کې د والدینو د کلنۍ ورځې د دستوري په مقدم بشر میلمه په توګه ګډون کړی او ممتاز کټان ته مډلونه او شونډونه ورکړي دي. د چترال په دومیل نثار سیمه کې د پوځي چارواکو د سیمې د مشرانو ترمنځ جرګه شوې ده. جرګه کې تعلیم، صحت، د بنیادي اسانتیاو د ښه کولو د مؤثرو اقداماتو په اړه خبرې اترې شوي. شمالي وزیرستان په دوسیلي تحصیل کې ځایي بریګیډ کمانډر د پولیس چارواکو او سیول انتظامی استاسو سره ملاقات کړی. په دې کتنه کې د امن او امان د ټینګښت لپاره باهمي تعاون ته پیاوړتیا او د خلکو د ستونزو د هواري په برخه کې ګټورې مشورې شوي دي. د جنوبي وزیرستان مکین تحصیل کې سیمه ییز وینګ کمانډر د اشکر کوټ دوره کړې او د ځوانانو سره په لیدنه کې د تعلیم په اهمیت او ورپېښو ستونزو د هواري په اړه خبرې اترې شوي. په مومندو کې پوځي چارواکو د جامع دارالعلوم ایپی کور او دارالعلوم اسلامیه محمدیه دارو سردیګ لس زده کوونکو او استادانو سره د ملاقات په مهال د اسلامي تعلیمات په اهمیت خبرې اترې کړې.